الله والله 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 الله والله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. درود شریف ہوا ہے. د کومې خبرې د وجې نه چې دې سورت ته سورې بقره وایي، نو هغه دا ده چې بني اسرائیلو ته الله پاک د موسی علیہ السلام په واسطه یو حکم کړو، او هغه دا و چې تاسو به غوا حلالوئ، او غوا ته بقره وایي چونکې، نو د هغې د وجې نه دې سورت ته سورې بقره وایي. ښه، یو مسله زوتول پکار دی، د قرآن د سورتونو نومونه توقیفي دي، توقیفي توقیفي دې ته وایي، ښه، چې د یو سورت نوم بني آدم د خپل طرف نه نشي کېښودی. لکه مثال په تور، په دې سورې بقره کې د سلیمان علیه السلام تذکره موجود ده، واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان. د هغې د وجې نه مونږ دې ته سورې سلیمان نشو ویلی، د آدم علیه السلام تذکره پکې ده سر کې، چې مونږ فرشتو ته ووایي چې مونږ آدم پیدا کول غواړو، نو د هغې د وجې نه مونږ دې سورت ته سورت آدم نشو ویلی. د موسی علیه السلام تذکره پکې ده، نو سورت موسی ورته نشو ویلی. نو دا د داود علیه السلام ذکر پکې هم دی، وقتل داود و جالوتا، نو سورت داود ورته نشو ویلی. آیت کرسی پکې ده، د هغې د وجې نه مونږ دې ته سورت د آیت الکرسی نشو ویلی، سورې بقره به ورته وایو. نو چې د دې د نوم د سورې بقره، نو دا چونکې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه روان دی، او په خپل طبیعت سړی دې له نوم نشي کېښودی، دې کار ته توقیفي وایي. یعنی د دې مطلب دا دی چې د سورتونو د نومونه دا ټول په دې موقوف دي چې خدای او رسول څنګه ویلي، بس اق شان بای د ځان نه ولا سړی نوم نشي کېښودی. کنی د بقرې قصه خو په دې کې بس یو قصه ده کنه، نو دا باقي صورت خو بقره نه ده. او د دې ته زه یو مثال لویم، ښه، دا چونکې نوم دی، اوس د دې یو بله خبره هم ده، د صورتونو د نومونو به ګورې معنی نه کېږي، ښه، د نوم څوک معنا نه کوي. لکه څوک وایي چې دې څه مطلب، مطلب شته کنه؟ که سړی په پښتو کې وایي، که په اردو کې خبره کوي، په انګریزي کې خبره کوي، نو بقره به وایي. داسې به نه وایي چې گای کی صورت، د غوا صورت. دا مې ځکه وایي چې یو سړی دی، هغه په انګریزي کې ترجمه کړې ده، نو د صورتونو هغه نومونه ترجمه کړي، حالانکه نوم څوک نه ترجمه کوي. ګوره، نو چې سورې بقره کله شروع کوله، نو هلته یې لیکلي دی کاو کاو غوا ته وایي. بیا چې سورې آل عمران شروع شوې، نو هغې د پاسه یې لیکلي د فیملی آف عمران، د عمران کور. نه نه نه، د نوم څوک ترجمه نه کوي، نوم به په نوم یې آل عمران به لیکي. د دې خو داسې مطلب شو لکه چې د یو سړي نوم عبدالله،
او هغه راشي نو ته چې د الله بنده راغې الحمد الله خدا ما نو خو د الله بنده خو بیا هر یو تند کنه نو دا سوره بقره بس پاره جبه کې بقره دا خو د دې پورې اضافي خبره شوه بنیادی چې د دې بقره د دې واقعې کوم مضمون دی نو هغه په دو حصو باندې مشتمل دی. یو دا دی چې الله پاک غواړي چې د خپل مخلوق عقیده دی په هر حال کې پاکیزه وساتي. نو ګوره دې ته وی غوا لاله کې نو چیلې وته ولې نه یادول اوخی وته ولې نه یادو چرګي وته ولې نه یادو دا خصوصا د غوا د تعین په دې وجه وکړه چې دې خلکو د سخي عبادت کړو او سخي د چا بچي غوا نو چې غوا لاله شي نو گویا کې لکه دا د دې د عقیدې باندې د ضرب ورک د دې عقیدې له دې گزار ورک او د دې غوا تقدس د غي پزرونو کې چون کې او د دې وجنه خو غي په الالولو کې باندې لټول کنه کني خو چې د ته وی چې الاله کې خو سلا لګه کنه خو دې مړو چوا نو دا چې دا اکو بکوي بکې کول کنه چیرې جی رنگ به څنګه یې خون به څنګه یې نو دا دی وجه چې دا یم دا مطلب و چې بچ شو ته دا خو یو مقدس شی دی نو چې الهل نکو نو چې بچ شو هرکه کده دې پځای راته چې می خال لکه مثال په تور نو دا الله تعالی دا غوا دا تعینم د دې د پاره چې د دې عقیدې له گزار ورکه اس شی مقدس په داسې حواله سره نشته په دې حواله سره چې مقدس زونه ډېر دی خو په دې حواله سره مقدس چې دا زموږ معبود دی او بیا غواسي غوا خو یو حیوان دی ادا بني اسرائیل هم د دې هندوانو سره سلیم کو ځکه چې هغې هم غوا ډېره محترمه ګڼي دا هم د بني اسرائیلو پیداوار دی جوړ کړه د هندوان خدای والي نو یو خدا وا او دویم د دې واقع په اخر کې او خبر الله کړی دا وغه ډیره خطرناکه نتیجه ده چې تی نروزی ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره د دې نروستو ستاسو زړونه سخت شو نو داسې سخت شو لکه کاڼی او اشد قسوه د کاڼی نم ډیر سخت شو دا سختی ولې رااله دا د الله پاک د حکم په منلو کې د پسو پیش کولو د وجه نه بانې لټول یره که داسي شنو څنګه چل وي یره جی که داسي چل وي شنو څنګه وي نو د الله د حکم د منلو د ځان د بچ کولو د پاره لارې ګدره قتل یره که داسي چل وي شي یره که داسي وي شي نو د دې په نتیجه کې ګوره الله پاک د بنی آدم زړه بندی او مہر پہ لگئی او زلو سختی کی گورے خدا دے موساتے القلب القاسی نبی کریم مبارک فرمائے لی دی دا اللہ نلری بنی آدم آگا دے چی دا غزل سختی نو اول دا دے آیتونو مطلب دے خود دے پس منظر دے اصل کے او هغه دا دے چې یو قتل اوشو اگر را دے کہ من کدا چې خبر راځي چې هغه واقعی دا سوچ خبری یو قتل اوشو قرآن ندی ویلے چې سوک قتل شو اچا قتل کلو قرآن ندی ویلے خو تفسیری روایات تی چی او الک د ترن مطالبه کوله چې مال لور راکا خدای او رسول ندی ویلې
او تفسیری روایت دی ٹھیک دی بس نو دتر لوری خوخوا واغه کول غوخت واغه تر ولا نور کولا نو بس جوړ دې پتیش کرا غو اغه تری قتل کا خدا سے زے کہ پدا سے ترتیب قتل کا چخل کو تڑو پتہ ہونے لگے دا جدا دا قتل کرے او اندازہ اڑو لگے دا نا نو خلق موسیٰ علیہ السلام تراغ لچ سیب دا مسئلہ حل کول غواڑیو قاتل معلوم الغواڑی نو آغا اللہ تا سوالو کا دل تکی ندا خبر دا چروار لگے دلے دے او ترے قتل کرے ندا خبر دا چگنے دے پس قتل کرے پس خبر او ندا خبر دا چید دے سڑی نوم سو زکر دا دا قرآن موضوع ندا اس نوم ما تا پتہ ہو لگیا دا سو چلو شا کتابونو کی لکلی دے چی عامل نمی ہو عامل نو ٹھیک دا ہو با خوکا دے ضرورت وے ہو دے عامل کیوں سواب ہوئے کا نا نبی آبا قرآن بیان کرو گا ضرورت نہ دے محسوس شوئے اب مقصد چیسا دے نغی بیان کرے و تیوے سیب دے غلب سنگ پتہ لگی دے قاتل آغا اللہ تا سوالو کئی خدایا دا قاتل بسنگ معلوم ہو دا خوارو بلکل پتہ نہ لگی او خبر دا دا جی او سڑی دے خلقو پا مخ کی قتل کری نہ ہوا گوان بھائی کہنا نو جو پٹ سے کے قتل کری سڑے تختے دلے دے نو چاہ تا بوا یو چاہ نہ تا پوسکو نو اللہ ہوئے چی دے مسئلے حل دا دے چی تاسو غوالا لکے نو زکا خو اگی اوئے کہنا چی موسیٰ تا مونگ سر ٹوکی کے دا مونگ سو ہوئے دا تسو ہے زو تیم غلو باسا سڑی مر شوئے دے اتو غوالا لکا دا سا مطلب شو نو خبر ہے چی سڑے پورا نہ ہو رہی نو بیا خدا غشان تا پوسو نہ کئی کرنا یو مولی سے بے وی ما لیو سڑے پا مخراغی وی ما تیوے چی ستانا خو میڈر دیر زیاد خواپا گیا ما وی ولی وی گورتا دا جمعی پا بیان کسوی چی پوڑر سکل جائز دی پوڑر نی دا پوڑر یانو پوڑر چرشانو پوڑر یانو پوڑر چی ہیروین دا سکل جائز دی اے ماں ہوتا ہے جمعہ دے قسمی کا ماں ویلی ماں کلے ویلی زخا پرے ماں وینا نا ماں تخب قوی سڑی ویلی دی چیدہ دا جمعی پا تقریر کے دا سے وی بیاں میں سوچ کون آگا شیپ آگا پٹا میں پا ریورس بوتلا آخر کے دل اور سیدا چی ماں پا بیان کے دا ویلی چی کہ خزی پا مخبانی کریم پوڈر استعمالی نو جائز دا نو آغا دا خزو کریم پوڈر ما یاد کرو چی دا میک اپ دا پارا خزی پزان مانے سے کریم پوڈر استعمالی نو جائز دا میک اپ ہو خزی کئی نو دا غینے دا پوڈر یا نو پوڈر یو کرو نو چی سڑے خبر پورا وانو ری نو بیا خو دا کدا قسم کیسو نو مرازی کانا نو دا دی دا سوالم زکاو وی مونگ دتوئی چی قاتل معلوم گتوئی والا لکے خدای رنگ رکن خبر خوال پورا ہو رہا کنا جیسا سوئے ما اور پسی سی دی ویز قال موسیٰ لقومی او پاگا وقت کی چی اوی موسیٰ علیہ السلام پل قوم دا ان اللہ یأمرکم اللہ پاک تاستا حکم کی ان تذبحوا بقرتن چی تاسو یو غوالا لکے اتاسو تم خدای حکم کئی چی دن 29 تاریخ بانی بغوال آلکے خواہ اللہ اختر را روان قالو اتتخذونا حضو نو اغیو توی وی منکو رٹوکے کے حضو منگ نیسی پٹوکو دا سویتا قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین اغوہ توی زد اللہ پناہ غوارم دا دے خبرینا چی زد جاہلانو نشما دا دے جاہلین مانا جاہلان دے بس بل سمانا ہے نا دا خو دیر دا جہالت کار دے چی زبدا تدا سی او خبر اکوما چی دا غیبا اغا خبری سر اس مناسبت نی
ادا خو ما نه دی ویلی چې غواله لکه ان الله یامرکم الله حکم کوي تاسو ته اوس د دې نه یو نتیجه برآمد شوه یو نتیجه دا ده چې ده ورته دا ووایي چې زه په الله سره پناه نیسم د دې خبرې نه چې زه د جاهل شم نو د دې نه یو نتیجه دا راووته چې کله سوال ګندم او جواب چن نه تپوس زه د غنم باره کې کوم او جواب را لدی د چڼو باره کې راکوي دا جهالت دی خو زه خدا سې وی نه کوم کنه پته ولګېد چې کوم سړی د جواب د سوال موافق نه ورکوي نو دا جاهلی ځکه چې هغه له هغه موقع مناسب جواب نه ورځي نو سوال یو څه وشي دی جواب د بل څه ورکوي دا جهالت دی خو زه خدا سې نه کوم ځکه چې زما د دې خبرو خو به ورپسې اوس درته پته ولګي یو ساعت پسه یو دا خبره شوه دویم دا دی چې کله عمل د علم مخالف وي نو دام جهالت دی دا داسې کلکې کلکې غوندې خبرې دي ښه چې کله عمل د علم مخالف وي دام جهالت دی نو مال چې الله کوم علم راکړی دی نو زه د هغې مخالف جواب خو تاسو له نه درکوم ما چې کنې زه به جاهل یم ټوکې کول د سوال په جواب کې دا خو د جاهل سړي کار دی چې سړي نه مانځه دا تپوس وکړي چې مانځه کې څو فرض دي او هغه لطیفي شروع کړي دا خو جهالت دی زه څه وایم اته څه وایم نو که زما خبره د علم مطابق نی نو دا خو به زه بیا جهالت کې مبتلا یم او زه په دې باندې د الله نه پناه غواړم ځکه کله کله یو شیعي او هغه په منزله د عدم وی ګوره ما ته وایي چې خبره کو پټه ونه کله کله ګرای نشي نو بس بخنه غواړم کله کله د یو شی به وی او په منزله د نش وی د عدم وی لکه د یو سړي دواړه سترګې ښه ټیک ټاک کار کوي او ښه لیدل کوي او په لاره کې خلکو سره ډغرې وایي نو خلک ورته څه وایي لکه ویړون دی ځکه چې ستا د سترګې په منزله د نه سترګو دي پیدا څه شوه چې د سترګو چې ته په شته سترګو کې خلکو سره جنګېږي نو دې مطلب دا شي چې د سترګې او نه سترګې یو برابر دی او یا غوږونه کار کوي او خلک ولا آواز ورکوي او دی ورته جواب نه ورکوي نو خلک ورته څه وایي ویل که کونی نه دې مطلب دی چې دې غوګونو خو څه فائدہ نشته نو غوګ او عدم غوګ یو برابر دی نو که زما د ستاسو د سوال په جواب کې ما داسې جواب درک چې اغا او نه جواب یو برابرې اغا دا زما د علم نه مخالف جوابي نو دا خو د جهالت خبره ده او زه د جهالت نه پناه غواړم په الله سره صحیح شو کنه اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين نو پکار خدا او چې دوه ته دا ویلی نه غیب وته چې خجی بس ټیک شو په سلاله وی نه غیب وته وی قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي اير جی د خدای نه دا سوال وکړه چې دا غوا و بډای ک بیخي بچای وي سخې وي او کنه مشره بډای خزا وي بډای غوا وي قال انه يقول اغدا الله نسالك الله وتوحي اقرا وي الله وي انها بقره لا فارز ولا بكر نه بالکل پخب بډه دا او نه بالکل وړه دا چې وړه سخه دا داسې نه ده عوان بين ذلك د دې دواړو په دې من منس کې ده معتدله ده اے اړه مچوي کنه ففعلوا ما تؤمرون بس او چې د سوي لیکي بس لا لکه اوس نور تپوسونه مکه وې او په دې باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی شددوا علی انفسهم فشدد الله علیهم دی په ځان باندې تشدد وکړه په ځان په زور سختی راوسته خو چې دته وای چې غوا لا لکه نو خوار شخ ولا لکه کنه نو دی په ځان سختی وکړه نو الله تعالی په سختی راوسته سمه پر راوسته
بيوي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها يره جي د خدای نه سوال وکي چې رنگ به څنګه نو پر رنگ کې څه کوي اوس خلک چې قربانه له ساروي اخلي نو پر رنگ یې څه کوي خو بس مطلب قربانه کې ده وی چې رنگ به څنګه دی مطلب دا و چې بده چل به مونږ د غوا د حلالې دونه بچو عام طور باندې خلکو یو خبره کړې ده د علماو د بعضې خلکو حضراتو چې دا تپوسونه دي بار بار د دې وجې نه کول چې دی وی چې داسې یو شی یاد کړي چې هغه بیا پیدا کیږي نه نو مونږ به وایو چېرې چې پیدا نه شو نو بس خلاص به شو او دا ځکه چې پیسې یې نه لګول غوښته پیسې یې نه لګول غوښته نه نه داسې نه ده پیسې یې لګولې د غوا احترام او تقدس یې پړو کې وصل کې هغه د سخي مور و کنه او د سخي خدای عبادت کړی و نه هم د هندو زامنو د هندوان هم ټول د غوا په عبادت کوي نو بس بانی یې جوړولې وی صاحب رنگ به څنګه ورته وی انها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین زیړه غوا ده او جوړ سمه زیړه ده تکه زیړه ده او تسر الناظرین کتون کی خوشحالی یعنی هغه رنگ رنگ او حساب کتاب داسې دی چې بنده ورته ګوري نو خوند ولا ورکوي او ښکلی رنگ یې دی مزیدار او زیړ رنگ یې دی عموما په څارو کې زیړ رنگ نی لګي تور او سپین ډیری زیړ خو پکې لګي نورې که چې زم در باندې سخت راوس ورپسې ګرځې وی خجی یو تپوس بل دے قالو دعو لنا ربک یبین لنا ما هی ان البقر تشابه علینا دا غوا خو ډیر مشتبه شوی دا په مونږ باندې او ډیر شکمن یو په دې باب کې و ان ان شاء الله لمهتدون یو تپوس بل کو کده دې جواب درا کنو ان شاء الله چې بیا بل لار عمومو حدیث کرا غلی دی چې ک ان شاء الله په دې صورت کې نه ویل نو بس دی و تپوسونه کول او شی به نور نور غرانه دا وتا او د اخیره پیره کې ان شاء الله وي وسره قال انها انه يقول انها بقره ذلول وي ورته وای چې دا د شغوا دا چې هغه جوتی ده جوتی وته وای چې ته چې په ان یو مې په دې کې استعمال شوی تسير الارض او زمک سری ولا تسقي الحرس جوتی نه ده یعنی جوتی نه ده لا زلول جوتی نه ده چې ګنې زمکه به سیری ولا تسقي الحرس او نه داسې ده چې ګنې په ارټ باندې به توشوي او زمکه به اوبه کوي داسې هم نه ده بالکل روغه مسلمتن ښه مسلمه ده بالکل داخ به نشته لا شیته فیها داخ به نشته ځکه چې هغه کوم هغه باندې د ارټ هغه دغه تړلی نو هغه په ولو ملو کې په دې کې ولا هغه داغونه جوړ کړی هغه لرکو نه داسې نه ده بالکل صفا ستھرا ده اوس ګرځه شابه قال الان ګوره دا جمله ډیره زیاته خطرناکه د دې نه پته ولګېده چې د چا په زړه د گمراهۍ مهر ولګي کنه ورته وی قال الان جئت بالحق وی اوس د حق خبر وکړه پیغمبر ته وای وی اوس د حق خبر وکړه نو دا تر اوسه باطل کوله دا نورې باطل کولې چې ته اوس د حق خبر وکړه او بیا الله وای فذبحوها دا الاله کړه و ما کادو يفعلون زله خو دا نه کېده خو یعنی دا طبیعت نو خو بس مجبور شو دې ته مونږ سوایو بادله نه خواسته یعنی په نه غوښتون کې زړه باندې او الاله کړه بس دې ځای پورې خو خبره یو یو حصه ده دې پوره شوه په دې ځای کې یو خبره ده یاره ما به د یو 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 شلو تنو نه اورېدلې مې یو دېر څلوېښت به مې لیدلې ومې بلکې لا ډېر چې څه میوه کټکۍ که نه خټکی او اندوانا او خربوزه او امو
ارسبانی چې چاړو راکاږي نو یفذبحوها وما كادوا يفعلون. وې د میوې د کټکولو دغه ده سو ده دوا ده لکه د دې سره د میوې د کټکولو سکار ده. اسې خو چې په ټول قرآن نو وینو او مینه ونو نزل من القرآن ما هو شفاء په ټول قرآن کې شفا شفا ده. ولکه فذبحوها وما كادوا يفعلون سره د خټکی سکار ده د ځان کلمې جوړاوې کنه. یو مشهوره خبره ده چې دا د نظر دم دی ښه. وما انفقتم من نفقتن او نظرتم من نظر فان الله به علیم. دا نظر دم دی خدای دې ناروا کی که دا نظر دمی خدای دې ناروا کی. او نظرتم من نظر هغه خو زال سره نظر دې منختې ته وایي. وایي هر هغه خرچ چې تاسو کوئ زما په نوم باندې الله وایي. او نظرتم من نظر او یا زما د پاره یو منخته وکې منخته چې زبا نظر منخته ته وایي چې زبا یا دو رکاته مونځ کوم یا به یو صدقه ورکوم یا به دا کوم منخته وکې نو فإن الله به علیم الله پې عالم ده. او هغه چې خلک د نظر کېږي نو هغه په زال سره نه یا په زوا سره ده توا زوا والا نظر نو دا نظر دم ده یا خدای پاکه توبه مې ده. نو داسې خو ټول قرآن شفا ده. الله پاک ویلی دی چې وننزل من القرآن ما هو شفاء. نو که سورې فاتحه دې ولوسته او که ناسه پورې دې هر ځای ولوسته خو لکه خاص د دم د پاره او یا خاص د یو څیز د پاره چې یو شی وي نو هغه خو به محتاج د پیغمبر بیان ته یې که نه چې پیغمبر ویلی دی که نه دی ویلی صلی الله علیه وسلم. او تاسو په زندګۍ کې چېرته اورېدلی او یم لیدلی چې مریضی چې ته پروتی نو خلک په کم دم اچي سورہ فاتحه پہ وای آیت کرسی پہ وای او اخری سورتونه پہ وای ک هغه جادو مادو او د بد نظر او د دې اثر پہ نو اخری سورتونه پہ وای. په زندګۍ کې دا چې دلی چې مریض له سړی سر تکینی او دا وای چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنى عنه مرو جو مریض به سبا لمړی او لاسونه به دواړه مات شي او په ښځه به کوټه را پرېوځي وامرأته حمالة الحطب. نو هر یو شی د خپل دغه نو دا دغه چې دی که نه فذبحوها وما كادوا يفعلون. دې ګوره د خټکو د هندوانو سره څه کار نه دی ښه. بسم الله الرحمن الرحیم بس دا هر څه دپاره. او بله خبره بله اهمه خټکی پرېکولو ته ذبحه وایي. ذبحه خو الالولو ته وایي. نو داسې چې ته چا ویلي دي چې نن مې هندوانه حلاله کړه خربوزه مې حلاله کړه داسې څوک وایي دا د دې نه ښه. بس بسم الله الله اکبر او یا بسم الله الرحمن الرحیم بس دا هر څه لپاره ده ښه. د دې دغې سره څه کار نشته. وإذ قتلتم نفسا دا اوس د دې دویمه حصه ده. هغه اصل چې کوم د بقرې کیسه وه نو خو دغه وجه کومه تېره شوه او دا ورپسې دا تر مخکې شوې ده. قرآن اصل کې د ترتیب لحاظ نه ساتي. دا یو اهمه خبره ده ښه. په واقعاتو کې قرآن د ترتیب لحاظ نه ساتي ځکه چې داسې تصنیف نه دی. قرآن سه یو تصنیف نه دی چې کنې داسې په یو تسلسل سره په یو واقع بیانوي. نو د یو قصې او د یو واقعې یو حصه به په سوره بقره کې بل بیا په چته په سوره شعرا کې هغه تسلسل پکې نه دا یې وجه دا ده چې قرآن تصنیف نه دی. دا تذکیر دی تذکیر دا تذکیر دی او تذکیر نصیحت ته وایي. او په نصیحت کې خلک ترتیب لحاظ نه ساتي. پلار چې زوی ته نصیحت کوي که نه نو څه داسې په یو ترتیب خو ته نصیحت نه کوي. یو خبره ورته دا وکړي چې ګوره ډوډۍ په سړیتوب خوره دا سپلی دې الټا چولې ده لکه دا سمه کا اور څه کوسی ته څوک دي اور څه زما موبایل لوړه نو دا چې دا خبرې څوک په یوځای ولیکي که نه نه بوجي داسې دي نو دا خو هغه موقع سره جوړې دی که نه بې ترتیبه دي خو موقع سره جوړې دی. نو قرآن هم په واقعاتو کې د ترتیب لحاظ ورې نه ساتي ښه. دا اهمه خبره ده. نو هغه سړی خو مړ مخکې دی او د غوا کیسه وروسته شوې ده خو د غوا کیسه دلته مخکې وکړه سړی ذکر وسه کوي. وإذ قتلتم نفسا په هغه وخت کې چې کله تاسو
سړی مړکه یو بني ادم هم مړکه او ما دا ته وویل چې روارو لګېدلی و او ترې وژلی و خو قرآن او حدیث ګورې نه دي ویلې ده بس یو سړی مړ و فدارتم فیها نو تاسو په یو بل باندې را اړو ویمم جوړه کړې وه خلکو په یو بل را اړو والله مخرج ما کنتم تکتمون فقل نضربوه ببعضها نو مونږ یو ته د غوا نه یو حصه را پرېکې او د مړي لې را واچوې په دې کې هم د الله تعالی د توحید یو اظهار و کنی دا مړې د موسی علیه السلام په دعا باندې خدای نشو جمع دې کولې اسې به دعا کړې وه چې خدای مړې پروت دی او ته جمع دې کا نو خدای به جمع دې کړ او خدای په قدرت ته لرسا د دې لپاره د هغه ضرورت و چې غواله لکه ابیا د دې چې غواله غوانه یو اندام را پرې کې او دې پی ووهې نو دې به را پاسې نو دې ته ضرورت څه دی نه چې د غوانه ته یو اندام را پرې کې چې خلکو ته پته ولګي چې ګورې دا خدای نه دی مخلوق خو څه نشي کولی دا خو عاجز شی دی اته سو د دې غوا د بچی شکل جوړ کړی دی او د هغه عبادت کوي غوا سي اخو یو حیوان دی نو مونږ وی چې تاسو د دې غوا یو سره پرې کې اور لرا واچو او بس مړ را پاسې دا خپل قاتل یې وخود او بس بیا واپس مړ شو غواړي داسې نه چې کنه هغه بیا جم دی او بیا د هغې نه وروسته بچی کېده واده وشو بیا بچی کېده بس ختمه شو خبره د دې مثال اق شان دی چې څنګه عیسی علیه السلام به مړی جم دی کول ها نو هغه به داسې نه وو چې مړی بیا جم دی که هغه بیا ټول عمر جم دی وو وروسته به بیا 500 کاله جم دی وو نه بس د ده د معجزې د اظهار په طور به سر روچت کا خبره به وکړه به واپس به ختم شو د قشان چې به د خټې نه مرغۍ جوړول الله ویلې دی اخلق لكم من الطين كهيئة الطير فانفخ فيه فيكون طيرا باذن الله او پوکي به پکې او کوغه به مرغې به والو ته نو خو بداسې نو چې به مګني مرغې جالې جوړولې او هغه به چولې او بچي به کېدا بس خو بل وته خبر وکړه شو بیا به واپس خټه شو ادا دا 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 وجم دا وا چې کچري دا بیا مستقله مرغې وي نو دا الله پاک سره په د پدې معاملې کې ګوره شراکت راته الله نو غوړي چې خپل ځان سره څوک شریک کی نو وقتی طور به جام ده که شی او ختم مش دغه شاندامو د قرنګ به الله پاک مړي جام دی کوي قیامت کې او تاسو تخپل علامات او قدرتونه خې د دې لپاره چې تاسو د عقل نه کار واخلې د قران شریف کې زه په زه تعقلون راغله بس دا یو هم خبره لعلکم تعقلون عام طور باندې خلک د دې داسې معنی کوي ښه وي د دې لپاره چې تاسو کې عقل راشي د دې لپاره چې تاسو کې عقل راشي معنی داسې ټکی نه د دې لپاره چې تاسو نه عقل نه کار واخله عقل خو درکشته چې کم سړی کې عقل نه ده سره او بالکل پکې اینه نو هغه نه خو خدای مطالبه نه کوي دا غنه خود شریعت مطالبه نشته پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې دریو کسانو باندې د الله پاک گرفت نشته دا اهم خبره ده ځان سره ځو تک په دریو کسانو د الله گرفت نشته ګوره یو لیونی یو ماشوم یو اوده چې کوم سړی په خوب کې چاته کنځل وکړو بس په خوب کې مطلب دی نه چې په خوب کې مطلب دا چې په خوب کې اوده دی او د خلی نه کنزل روزي بعض اوقات دا چې خره په خوب کې بړلېږي او بار وسره خوا کې څوک ناشتي او مثال په تور هغه وی چې دا خو یما ته کنزل وکړه نو دا به غوره نه حسابېږي ښه او دویم که ماشوم نابالغ یو جرم وکړي نو هغه د الله په نس باندې غوره گرفت کې نه دی دا دا مطلب نه چې ماشوم مروانې کې ته متغ نه کوي مطلب دی چې خدای به گرفت نه کوي او درم لیونی دی چې ترسو جوړ شي ویني که جوړ شو بیا ګناه کوي نو بیا خو بنې ویشي خو ترسو لیونی نو په گرفت کې بنی نو لعلکم تعقلون سمانا چې دې لپاره چې تاسو کې عقل راشي
نو دې مطلب دا چې تاسو تر بیا کله وایسه چې کوم سړی بیا کله یې غته د شریعت احکام نه دی متوجه دا سره نو د دې مطلب دا دی چې عقل خود رکشته خو چې کار ته واخله زما دقه شان مړی جم دې کوم اوس هغه خبره چې کله تاو را تاو خبره وشي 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 اخر کې یو نتیجه برآمد کیږي د هغې نه ادې جدید اصطلاح کې دې ته کنکلوډنګ سپیچ وایي کنه یعنی ته ټوله خبره اوکې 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 نو اخر کې په بریکټو کې یو نتیجه روشي هغه دا ده اوس ثم قصد قلوبکم بیا ستاسو زړونه سخ شو زړه سخ شي بس نه یریږي د خدای نه بیا او دا زړونه ولې سخ شو دا د الله د حکم د منلو په لار کې ځان ته د بانو لټولو د وجې سخ شو ځان له بانې لټوي یاره ما ته دا تکلیف دی یاره زه د دې وجې نه نشم کول یاره ما ته دا مسله ده نو که هغه بانې حقیقت کې پریشایي خو بیا خو خدای ته علم دی چې ده ته خو تکلیف دی خو که نه نو بیا هم خدای ته علم دی چې دا دې دروغ وایي که نه دنیا کې خو به ما له دوکه راکې او دله به دوکه ورکې ده خو خدای له به څنګه دوکه ورکې نو مطلب دا دی چې هغه کنکلوډنګ خبره دا ده ثم قصد قلوبکم چونکې د غوا د الالولو په دې معامله کې تاسو د لیت او لعل نه کار اخیسته یاره رنګ به څنګه وي او شکل به څنګه وي او یاره ځوانه به کبول دا تاسو د خدای د حکم د نه منلو د پاره باندې لټولې نو د دې په نتیجه کې زړه سخت شه فهیا کالحجاره دا زړه داسې سخت شه لکه کاڼی چې سخت دی او اشد قسوه یا د کاڼی نم سیوا سخت شو دا بني اسرائیل نن سبا مونږ یو ها په خدای مې د قسم چې داسې مونږ یو قسم مې درته وکړ نه زما عادت نه قسم خوړل زما عادت نه قسم خوړل خدا بني اسرائیل مونږ یو اوس په ایمان یو یا زمونږ زړه سخت شوی دی کنه سخت شوی چاله د الله د کتاب اورېدو باندې جړا ورځي ها الله ویلې دی وإذا سمعوا ما أنزل إليه ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق کله چې دا الله کتاب لستی شي نو چې دا چا په زړه کې د ایمان بسرې قدرې وي هغه له به جړا ورځي خدای ویلې دی ته به ووینې چې د دې سترګې به اوښکې څڅوي د یو تن د سترګې نه چې د اوښکې څڅکې نه ځي نه د مولا او نه د امی نه د پیرو نه د مرید نه د استاد او نه د طالب زړونه سخت دی او دا د دې وجه ده چې د خدای د احکامو د منلو په لار کې ځان ته بانې لټو یاره که داسې چلو شه چې د دې شي نه بچ شمه او بیا وې د کاڼي په شان سخت دی دا زړونه یو عجیبه خبره یو سره کړه وی په کاڼو کې ګورې بازي بازي کاڼي اوچو به تیرا بهیږي وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار پدې کانو کې ګورې بازي کانې داسې دي دغه نه نیرونه روزي کانې اوچوي نیر تیرا بېږي وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء او بازونا اسې نری نری ساس کې راځي او کانې چو دي او وإن منها لما يهبط من خشية الله دا بازي کانې خو ګورې د غرد سر نه د الله د یاري رور غړي دین نتیجه دار هوتا چې کله دا غرنه کانی رغړی وې دا پدې کانی زما ير غالبه ده پدې کانی زما ير غالبه ده نو را غرزيږي رغړی او ستاسو د ژوند مې دین هم ډېر سخت دی کانی ملاخي پیغمبر علی السلام فرمایلی دی اکه څوک دا وایي چې کانی چې شه دی کانی سي نه کانی پښتا کنه پیغمبر پاک مدینه منوره کې صحابه ته وې ما تب په مکه کې پلارو کې هغه کاڼه تر اوسه پورې یاد دی چې زه پلاره تیرې دم نو هغه کاڼه به ما ته وې السلام علیکم یا رسول الله ما ته وې اوسه پورې غزه یاد دی او کاڼه هلته پروت دی دا کاڼه زموږ نه خدي ښه او بلا واقعیت دی د کاڼو واقعیت دی ناشنا ناشنا
یو کانے ہو بخیر دا سی دیکھا نچے مستثنہ دے آخو کانے نہ دے بس بلشان کانے دے حجر اسود دیا دوں پیغمبر پاک فرمائی کانے دے دوے استرگی دی یوے جبا دا پا ظاہر خوکاری نا مشکات شریف کی حدیث تے پیغمبر پاک فرمائی لی دی چے چا پا خپل زندگی کی یو پیرم دا ایمان پا حالت کے پا حق بانے حجر اسود کل کا نو دا کانے دا حجر اسود پا دغسترگو وینی او دا قیامت پا میدان کے بدا دے سلی دا ایمان دا پارگوائی کئے کانے دی خواہ مونگ دا کانو نلان دیو گورے دا کانو نلی سپکو زلی لیو دا زکا چے دا خدای دا احکام دا منولو پا لار کے زانتا بانے لٹو چی رکا دا دیشی نا بچ شما او دا ډیر ښه موقع کې دا سیز روم رسېد دا دغوا دا قصه چې قربانې د پرازان لبانې ونه لټو ګوره ښه چې بس ګما پرا کر خبره دې راولو چې قربانی برابر نه کیږي کنه ګما پرا کر دې راولو ما نه په زندګۍ کې چې ته چا تپوس نه کړې چې را په نسوارو کې مې پیسې لګې دا جایز دي کنه هغه خو به لګي خو هسې خبره کوم که نه داسې نه چې د قربانۍ د پیسو برابر دی د مولا نه چې دا دا تپوس نو که چې دا ټول کال زه سګرټ کم اس کمه نو دا جایز دی دا کم نسواره چومه بې فائدې شی دی بې فائدې او بې مطلبه شی چې خوله ټول مره بعضې خلک به راتله نو دغه په پیزار چې بیلته کېښود نو په هغه سپلی کې به یې د نسوارو هغه ګوتې کېښوده نو ما یو تن نه تپوس وکړه ډېره موده شوې ده ما ورته کاکا په دې سپلو کې دی دا نسوار ولې کې خو د مسخان شی دی نو مسخان شی نو خوله کې چې نو دا تپوس چا ونه کړه چې دا نسوار خو چې د قربانۍ مسله ګما پرا وکړ به یاره ما سره دونه دغه دی چې ما باندې به کېږي نه او کېږي در باندې خړه مچوه خپل خواهشات کم کې غیر ضروری خواہشات کم کہ نو خدای بدل مال در کی قربانی و پیو کہ ٹول ارادہ ہو کہ اللہ بدل اللہ رکو اللہ ہو قربانی وس بدل در کی خیر خا اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم ربنا ظلمنا انفسنا و لم تغفر لنا و ترحمنا لنكن من الخاسرین یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث اصلح لنا شأننا كله ولا تکلنا الى انفسنا طرفة عین اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك و ارنا بفضلك عن عسرك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم